او یه د زار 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 لکه مار او دا ماران خو او جمیل خان بخیر جمیل خان سکه یار تا دلتا سکه وی یار زه خود دلتا سی جکری راغم دا تا دلتا سکه ولا دلتا سی شیدی ولی سا سی شیدر نو رکو دا خبری خو بچو دا خبر سه شه ما ته خو سه شه ورکو درنا تا ته مزو سه شه خو ما نه ته ما ته خې تا څه کو دلته دلته خو بل سه شه نشته دي دا وګوره غټ غټ لا جانې ته دلته سکه بس اسی گپ شپ داسې خ جمیل خان تا څه سوچ کړې دې لک ما سیریس ترا شو چې ته سکه یار ته یوټیوب باندې دلته کې سکه دا چان مې کړلې دي خ خ خ ماشر خرڅه خو نه نه خرڅو مې نه خو دې باندې لخیال مې الکو مکان دا ماشومان دې کې ا ګډي موډي مراد ګډي مرازي ورته چته بل غړ خور کې نشته دي نه نه غړ بیا صحیح ده نور امن دي شکر زه صحیح ده او جمیل خان خپل باره کې سوې کنه لګ ډیر یار خپل باره کې بس وې بس مونږ غریب خلک یو بس ګرځو را ګرځو کله یو زیاته کله بل زیاته سو کو یار بس دغه غریبی کو خپل جلا دی را واست جمیل خان جلا دی را واست مزدوران یو بس سب خیر دی جاړه ما خیر دی یار دا پکې راځي و سلام سلام بس بیا راځم کنه یار پورا پورې زم بیا راځم تا سره د غاب شاپ لاګوم ته دلته ویډیو صرف بس سلام بس ته نه بس بیا راځم کنه جوړ مینوالو راځم مینوالو ها مینوالو بس دا شی چې دا لاړو چبوشه کدا اوس راو خدای دې غز دې دای میدان